د ستار فریش چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. اروپایي ټولنه وایي اسلامي امارت د ژر تر ژره د کورونو پلټنه پای ته ورسوي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سفیر وان برانت ویلي چې په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې د اسلامي امارت له لوري د کورونو پلټنې په پراخه کچه د خلکو اندېښنې راپارولې دي. نوموړي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې دوی د اوکراین کړکېچه سربیره پر افغانستان هم څار لري. هغه زیاته کړې ده چې د خلکو د کورونو پلټنې د خلکو ترمنځ ویره خپره کړې ده او باید د ژر تر ژره پای ته ورسیږي. نوموړي تور پورې کړی ده چې افغان ځواکونو د خلکو د کورونو د پلټلو پر مهال د خلکو باارزښته څیزونه تخریب کړي او یا یې هم له ځان سره وړي دي. خو د اسلامي امارت مرکزي بیان د ذبیع الله مجاهد پرون په کابل کې وی خبري ناستې ته په خبرو کې یاد عملیات ګټور بللې دي او د دوام خبره یې کړې ده. بلور ته کورنیو چارو وزارت وایي کابل ښار کې د تصفیوي عملیاتو په لړ کې نن څلورمه ناحیه کې له یو کور دغه وسلې او مهمات ترلاسه شوي دي. امنیتي مسؤولین وایي د ښار بېلابېلو ناحیو کې د سیمو د ملا امامانو او ګذر وکیلانو سره په همغږۍ دغه عملیات په چټکۍ مخ پر وړاندې روان دي. او ملګری ملتونه وایي افغانستان کې د بشري حقونو رعایت شي. په افغانستان کې باید بشري حقونه په جدي توګه رعایت شي. د ملګرو ملتونو عمومي منشي انتوني ګوترش په خپله تازه څرګندونو کې ویلي په افغانستان او ځینو نورو هیوادونو کې د بشري حقونو وضعیت د اندېښنې وړ دی. نوموړي ویلي د افغانستان نوی حکومت باید بشري حقونو ته درناوی وکړي او نړیوال بشري قوانین د عملي کړي. هغه ویلي بشري حقونه داسې ځواکمنه مسله ده چې سترګې نشي ترې پټېدای. نو له همدې امله د افغانستان په ګډون د نړۍ ځینو نورو هیوادونو ته پکار ده چې د خپل وګړو حقوق رعایت کړي او په دې توګه د نړیوالو قوانینو عملي کولو ته لار برابره کړي. ملګرو ملتونو تر دې وړاندې هم په افغانستان کې د بشري حقونو د رعایت کولو غوښتنه کړې ده، خو افغان حکومت وایي دوی د خپل وګړو حقونو ته درناوی لري. لیدونکو له مالتیا مننه کوم.